خبرونو سره ټکی د ملي شورا ګډ کمیسیون ته د ولسی جرګې لخوا د لسو غړو ورپېژندل. په ننګرهار او بدخشان کې د داعش ډلې پر شتون نیوکې. او په امریکې کې د شوې نښتې په تړاو د ولسمشر اوباما غبرګون. سلام، نن دوشنبه د شنګاښ اته ویشتمه او د جولای اتلسمه نېټې ده. زه نورمل رحماني مو د افغانستان او نړۍ خبرونو ته هرکلی کوم. ولسی جرګې نن د ټاکنی سمون په تړاو د ولسمشر فرمان د برخلیک د روښانه کېدو لپاره د ملي شورا ګډې کمیټې ته لاس استازي ور وپېژندل. د ولسی جرګې عدلي او قضایي کمیسیون چې د دې فرمان مسؤلیت پر غاړه لري ګډ کمیسیون ته د دغو استازو ورپېژندل له معاملې ډک بولي. څه موده مخکې مشرانو جرګې د ټاکنیزو ادارو د سمون فرمان په اړه د پرېکړې په خاطر خپل استازي وټاکل، خو ولسي جرګې په لنډ وخت کې ونه شوای کولی خپل غړي معرفي کړي. ما امیدوار هستم و پیشنهاد میکنم و از ولسي جرګې محترم خواهش میکنم که امروز به هر شکل که باشه باید ما اعضای از این کمیته مختلط ما تعیین بکنیم. ما باید بهانه حکومت را نگیریم، ما فرصت زمینه را برای انتخابات برقرار کنیم. ما یک کرسی نشستیم، هر دلیلی برای تاخیر انتخابات په پای کې نن استازو وکولی شوه چې لس تنه دې کمیټې ته ور وپېژني. دې کمیټې ته قدرت الله زکي، صدیق احمد عثماني، ناجیه بابکرخیل، عبدالقادر زازی، وطن دوست، عبیدالله بارکزی، محمد صالح، کبرا مصطفوي، نثار احمد غوریانی، محمد هاشم مهدوي او سرور عثماني فراهي ورپېژندل شوي دي. رئیس او د عدلي قضایي کمیسیون غړي چې دا استازي معرفي کول ویل چې د ځینو کسان نومونه په دې لیست کې نه وو، جاتبي چې د دوی معرفي شوي کسان پکې نشته. یک لیست جعلی و لیست تقلبی را که هیچ گونه حقیقتی نداشت که گویا او را کمیسیون عدلی و قضایی ترتیب کرده باشه، او را به قرائت گرفتن، از داخل تالار ولسی جرگه خواستن رای بگیرن. زیر یک سری معاملات بگیم، زیر یک سری گپایی که پشت پرده هسته چیزی دیگه ده امروز ده اینجا اعلان شد. خوی داری پلاوی وای چه دا کسان عدلی و قضایی کمیسیون معرفی کردی؟ از طریق شما آمده. ما د ظاهر نمائنده ملت هستم، چیزی که قانون میگه ما او را تطبیق میکنم. بلخ والا ټاکنو څارونکي ادارې وایي ملي شورا باید د هیواد ملي ګټو ته په کتو سره د دې فرمان برخلیک روښانه کړي. له ملي شورا نه زموږ جدي غوښتنه دا ده چې دوی باید له هغه خپل منځوي تقابل نه باید لاس په سر سي، د هیواد ملي مسالو ته په کتو سره دوی باید دا پریکړه وکړي چې د اصلاحات لپاره کوم مؤثر کار ترسره کولی شي. همدارنګه د ملي شورا غړي وایي شونې ده ډېر ژر دا کمیټه په کار پیل وکړي، خو اوس ولیدل شي چې دا کمیټه به څومره ټاکنی سمون ته لاره پرانیزي. د ولسی جرګې لومړی مرستیال د ننګرهار د امنیتي مسؤلینو هغه ادعا ناسمه بولي چې ګواکې دوی د داعش ډلې پر وړاندې کوټلې ګامونه پورته کړي دي. ظاهر قدیر وایي چې افغان امنیتي ځواکونه تر اوسه له داعش ډلې هیڅ سیمه تر خپلې ولکې لاندې نه ده راوستې او یوازې د ولسوالیو ودانۍ د حکومت په ولکه کې دي. ولسمشر محمد اشرف غنی ننګرهار ته په خپل سفر کې د داعش ډلې د نابودۍ لپاره افغان امنیتي ځواکونو ته دا ډول امر وکړ. اوس مهال د ولسمشر د دې امر څخه دوه ورځې تیریږي، خو تر دې مهاله د داعش ډلې د لمانځه وړو په موخه تعارضي عملیات پیل شوي نه دي. و مام ترتیبات گرفتیم، انشاءالله در روزه نزدیک عملیات آغاز میشه و اون مناطق از وجود داعش تصفیه میشه. د ولسی جرګې لومړی مرستیال چې په دې جرګه کې د ننګرهار ولایت استازی دی، په دې ولایت کې د داعش پر وړاندې د افغان امنیتي ځواکونو عملیات او پروګرام په بشپړ ډول درواغ بولي. کاملا دروغ است، کاملا غلط است. تناب مثل کور و ریبام سرش پرتا یا یک کروز یا یک میزایل بزنش میگه 20 نفر مرد، 100 نفر مرد، 200 نفر مرد، 300 نفر مرد. این داعش نفوذش خواست ملت افغانستان کردن که آخشون. خاغلی قدیر ډاډ ورکوي تر هغه چې حکومت له خلکو مرسته ونه غواړي په یوازې ځان نشي کولی داعش له منځه یوسي. اگر زه سه ماه از بین برد من استعفا میدم، مرا زندان روان کنند. ما تنها چاردیوالیه ولسوالیه در اختیار ماست، مردم امرای ما نیسته. چرا ای که پکس قبول نمیکنم؟ څو ځلې افغان چارواکو په ننګرهار ولایت کې د هغو سیمو د پاکسازۍ خبره کړې چې د داعش جنګیالیو تر ولکې لاندې دي، خو د ښاغلي قدیر په تعبیر دغه ویناوې رښتونې نه دي. یک قدم تا بالا پیشرفت نشده، هیچ منطقه از دستشان گرفته نشده،
پیش جنگایشان علنی بود، حال زیر در جنگایشان در زیر زمین روان است. اوس مهال داعش د لویدیځو ولایتونو ترڅنګ په بدخشان او په هغو ولایتونو کې چې د هیواد په شمال کې موقعیت لري دا ډو په جوړولو او د سرتیرو په جذبولو بوخت دي. همدارنګه د بدخشان ولایت په اردو جو جرم ورسوالیو کې هم خپل فعالیتونه پراخ کړي دي چې د موضوع د بدخشان خلک سخت اندېښمن کړي هم دي. ما نگرانی ازی هستیم، بیرخی که در بدخشان بالا شده خودش نشان میده که حرکت های داعش یا دولت اسلامی عملا در بدخشان داره کارهای خود آغاز میکنه و این بدخشان یک معبر خوبی است برای رسیدن اتباع خارج و تروریست های بین المللی برای کشورهای همسایه و آسیای میاره. لدې ټول سره سره په داسې حال کې په افغانستان کې د داعش ډلې د فعالیتونو لپاره خوري خبره کیږي چې وړاندې لدې د ملي امنیت شورا سلاکار ویلي و هغه کسان چې د داعش جامع په ځان لري د پولې له خوا څخه افغانستان ته راځي او پاکستان دغه کسان تجهیز کوي او هم ملاتړ کوي. د امریکې لوی درستیز د افغان امنیتي ځواکونو له پیاوړتیا خوښي څرګنده کړه. جوزف ډانفورد له ولسمشر غني سره په لیدنه کې یو ځل بیا د افغان ځواکونو د تمویل او تجهیز په برخه کې د خپل هیواد له ملاتړ څخه ډاډ ورکړ. په همدې لړ کې د ملي دفاع وزارت هم ټینګار کوي چې افغان پوځ له ترهګرو سره د مخامخې جګړې لپاره اړینه وړتیا موندلې ده. دغه افغان امنیتي ځواکونه دي چې د نړیوالو ترهګرو سره په جګړه بوخت دي. دغه ځواکونه چې د ډیرو کمپلو سره د خاورې له دښمنانو سره په جګړه بوخت دي. دغه ځواکونه اوس مهال د امریکایي پوځ د لوی درستیز لخوا ستایل شوي دي. نوموړی د دې ځواکونو د وړتیا ښودلې. زه د افغان امنیتي او دفاعي ځواکونو وړتیا ته خوښ یم او د دې ځواکونو په ځانګړي ډول د ځانګړو ځواکونو له حس چې په سختو شرایطو کې د پام وړ لاسته راوړنې لري ستاینه کوم. زما په باور د افغانستان ځانګړي ځواکونه په سیمه کې غوره ځواک دی. زه غواړم یو ځل بیا د افغان دفاعي او امنیتي ځواکونو د سمبالښت، تمویل او روزنې په برخه کې د خپل هیواد د ملاتړ او مرستو په اړه تاسو ته ډاډ درکړم. د دفاع وزارت له دې سره سره چې د افغان ځواکونو ستونزې منی خو وایي دوی د پښتون کې دښمن ته وړ ماتې ورکړې او هم د سرتیرو وړتیا لوړه شوې ده. قوه هوایی ضعیف داشتیم و در بعضی قسمت ها ما ضعیف بودیم و تجربه جنگ هم طوری که لازم بودی طور نداشتیم. امسال خواه همه چیز تغییر خورده. قوه هوایی بهتر داریم، توپچی بهتر داریم، تجربه جنگ داریم. 2015 را تیر کردیم و اکمالات کردیم. تکنیکی که ضعیف بودی از بین رفته بودی ترمیم طلب بود بوره اصلاح کردیم، اکمالات کلوردوها را اجرا کردیم. این امر ما پیشتر هم برای شما گفتیم در هر نقطه افغانستان که ما بخواهیم تعرض کرده میتانیم، تهاجم کرده میتانیم، دشمن را کوبیده میتانیم. لاده سره سره چې ډیر خلک وایي د بهرنیانو شتون د افغان سرتیرو د پیاوړتیا لپاره دی، خو ځینې پوځي شنونکي وایي افغان سرتیري له ترهګرو سره د مبارزې وړتیا لري، خو شرط دا دی چې ورته عزت ورکړل شي. موجودیت یې ازیا به میحال کې هست بد نیست، ولی اگر قوتهای خود ما تقویه شود، ما خود ما دارای قوت شویم، ما خود ما دارای قوای و قوتای زمینی خوب شویم، از اینا که بهتر است. اونا 100% وعده سپردن که به اردوی ما کمک میکنن. در هر قسمتی که باشه اونا گفتن که ما پالوی شما هستیم، با شما کمک میکنیم. دا په داسې حال کې ده چې اوس واشنگتن پوست لیکلی و چې له ترهګرۍ سره د مبارزې په برخه کې د افغان سرتیرو لاسته راوړنو ډیری حق پک کړي دي. په هیواد کې د اداري فساد ټول ستر دوسیې له اداري فساد سره د مبارزې د عدلي او قضایي مرکز لخوا څیړل کیږي. د لوی څارنوالۍ ویاند وایي چې د مرکز په رسمي ډول خپل کار پیل کړی او ټاکل شوي د اداري فساد ستر دوسیې او د پخوانیو وزیرانو د فساد دوسیې د یاد بنسټ لخوا وڅیړل شي. افغان حکومت د اداري فساد د نابودۍ لپاره خپله پاملرنه ډیره کړې ده. له فساد سره د مبارزې د عدلي او قضایي مرکز د رسمي چارو په پیل سره د لوی څارنوالۍ وایان وایي په دې مرکز کې به د اداري فساد سترې دوسیې وڅېړل شي. ما در حالت تعیینات و در حالت مسائل اداري مرکز هستیم که آن وخت که سه نهاد تعیینات خاتمه میبخشند و مسائل اداري تکمیل میشه، این مرکز عملا به کار خود آغاز میکنه. دغه اداره د لوی څارنوالۍ سترې محکمې او د کورنیو چارو وزارت له کشفي پولیسو جوړه شوې ده او د هرې ادارې فعالیتونه په خپلواک ډول پر مخ وړل کیږي. د لوی څارنوالۍ مسؤلین په دې باور دي چې لوی څارنوالۍ د دې مرکز اداري مسؤلیت په غاړه لري. لوی څارنوال صاحب مسؤلیت شانهی هسته که هر چی عاجلتر همی مرکز عدلی و قضایی مبارزه با فساد اداری به کار خود عملا فعالیت خود اینا آغاز کنند و تمام دوسیایی که ما در سارنوالی تحت بررسی داریم، دوسیه‌های بزرگ فساد اداری به می مرکز منتقل میشه. په همدې حال کې لوی څارنوالۍ امر کړی چې د کابل ښاروالۍ 110 کارکوونکي چې په اداري فساد تورن دي ممنوع الخروج اعلام شي. په تعداد 110 نفر
با حکم لوی سانوال همان الممنوع الخروج هستند و ما تا وقتی که موضوعات کاملا بررسی کنیم، مواردی که در تحقیق روشن میشه، مواردی که تثبیت میشه یا تثبیت است، بعد این تابع دوران مکاماتی میشه. په پام کې د لویه څارنوالۍ د فساد ټولې سترې دوسیې دې مرکز ته واستوي. خلک په دې باور دي چې حکومت به په لومړي پړاو کې د پخواني حکومت د وزیرانو د فساد دوسیې له سره وڅاري. د دې بنسټ ویان وایي چې د فساد هره دوسیه به د نهه میاشتو په اوږدو کې د دې مرکز لخوا وروستی شي. پرخزو د تیزاب شیندل غیر انساني عمل دی او باید مخنیوی وشي. د بشري حقونو خپلواک کمیسیون په هیواد کې د ښځو پر وړاندې د زور زیاتي له ډېروالي د اندېښنې ښودلو په ترڅ کې پر حکومت غږ کوي چې له ښځو سره زور زیاتي کوونکو ته د سزا ورکړي. ډېر وخت کېږي مېرمنې د داسې وحشتونو ښکار کېږي. څه موده مخکې په اریا ښارګوټي کې د نفیسې په نوم پر یوې مېرمنې تیزاب وشیندل شول او پرون بیا په خیرخانه کې پر یوې بلې مېرمنې دا کار وشو چې دا په هیواد کې له مېرمنو سره د زور زیاتي ښودنه کوي. اسید پاشاندن یا کشتن یا زدن یک جرم است که توسط افراد صورت میگیره و او فرد باید پاسخگو و با معامل که انجام میده باشه. طبیعی است که از قربانی هم دولت مسئولیت داره که دفاع بکنه و عاملین قضیه را به محکمه بکشونه. خب پختنه داده چه ولی پا هیواد که لامیرمان و سر زور زیاده دیر شویده این؟ نهادهای کشفی کار خود انجام میدن، بعضن عاملین قضایا دستگیر میشه، ولی در مراحل بعدی که اینا به ارگان های عدلی و قضایی میره دوسیه درست بررسی نمیشه و عاملین مجازات نمیشه. مشکل اساس در اینجا وجود داره. بلخوا دی کار پلیس هم اندیښمن کړی دی او وایي په دې اړه به ډیر جدي اقدامات وکړي. ما اطمینان میتیم به متنه خود پلیس تدابیر بسیار جدی در قبال روی دست داره و انشاءالله شاید تکرار چنین حادثه نخواهد بود. دیر لسو څلور نویم کال په هیواد کې میرمنو ته زور زیاتی ډکو او په همدې کال کې څو میرمنې فرخنده، رخشانه او رزګل هغه وي چې په واښانه ډول سره وژل شوي او اوس میرمنې هم اندېښمنې داسې نه چې زور زیاتی نور هم ډیر شي. بلخوا په هیواد کې د ښځو پر وړاندې تاوتریخوالی ډیر شوی دی. د افغان میرمنو شبکې مسؤلین وایي چې په حکومتي بنسټونو کې د ښځو ونډه د سیاسي اړیکو له مخې ترسره کیږي. بلخوا د افغانستان د بشري حقونو خپلواک کمیسیون مسؤلین په امنیتي بنسټونو کې د پولیس میرمنو پر وړاندې د تبعیض له امله سر ټکوي. د ښځو شبکه د افغانستان د ملي پلان د څارنې په نوم راپور په اړه چې په 28 ولایتونو کې د څېړنو په لړ کې کړی وایي چې له ښځو سره زور زیاتی ډېر شوی دی او په دولتي ادارو کې د ښځو مقررې هم سیاسي دي. قراری ها یافته ما ای است و بر ما شریک نظریاتی که شریک شده ای است که بیشتر تصامیم سیاسی و تقسیم قدرت بوده بر اساس از او صورت گرفته، کمتر بر اساس ظرفیت، توانایی و تجربه کاری زنها صورت گرفته. د بشری حقونو کمیسیون بیا وایي له ښځو سره په امنیتي ادارو کې ناسم چلند ډیر شوی دی. افسرای پولیس، جنرالای پولیس میگه که تو پدر نداری، برادر کلان نداری که تو رو مونده که در پولیس بیایی. ای بسیار عام است، ای در داخل وزارت داخله است، ای در داخل مرجع کاریشان یا دفتر را کار میکنه وجود داره. ای به شکل غیر مستقیم تو نمود میکنه که یعنی تو کیستی که آمدی اینجا کار میکنی، تو را حتما روان کردن برای نمیفهم برای چی، برای ازی که یک مقدار پول از توسط تو به دست بیارن. خدا کورونای چاره وزارت وای چې دوی له ښځو سره هیڅ ډول زور زیاتی نه مني او په دې اړه یو منظمه مقرره جوړه کړي. موږ هنوز هم ډیر چالوشنه، ډیر خندونه لرو، به خاصتن هغه قاری محیط لپاره چې موږ خوندې یا زموږ مندې په هغه کې کار کوي واقعا چالش سره مخامخ دي. خو هغه برنامه د غلاسترونې چې درو د یو ډیر شلسترونې دي. دا ګډونوالی وایي د سولې په پروسه کې هم د میرمنو ونډه هیره شوې او په لویو تصمیم نیولو کې هم میرمنو ته ورکول شوې ونډه کمه ده. د هیواد لومړی میرمن په افغانستان کې د نشه‌یي توکو کښت او قاچاق جدي ستونزه بولي او له اړونده بنسټونو غواړي چې د دې ښکارندې پر وړاندې جدي مبارزه وکړي. په همدې لړ کې له نشه‌یي توکو سره د مبارزې وزیر وایي په هیواد کې شاوخوا 3 میلیون کسان په نشه‌یي توکو روږدي دي. لایویل اسید رئیس افغان حکومت له نشه‌یي توکو سره د مبارزې په برخه کې لاس اوګریوان دی. په همدې حال کې د هیواد لومړی میرمن بی بی ګل غنی په هیواد کې د نشه‌یي توکو کرکیله او قاچاق یو جدي ستونزه بولي او له دې ښکارندې سره مبارزه د ټولو مسؤلیت بولي. ما همه در مورد آگاهی دهی
مزرات استعمال مواد مخدر برای افراد جامعه و خانواده ها مسئولیت ایمانی و وجدانی داریم. لنشای توک سره د مبارزه وزارت په هیواد کې شته ناخوالی په دې کارندې د افغان وګړو د روغ د کېدو لامل بولی. فقر، بیکاری، فروش اموال خانه و زیورات گردیده که به مرور زمان باعث از هم پاشیدن شیرازه خانوادگی می گردد. په همدې حال کې د لوړو زده کړو وزیر بېوزلي، بیکاری او کډوالي د افغان وګړو د تباهۍ لامل یاد کړ او په هیواد کې د نشه یي توکو سره مبارزه یو جدي اړتیا بولي. کم توجهی خانواده های محترم در زمینه آگاهی و نظارت از جوانان و نوجوانان در قانون خانواده است. هرگاه خانواده های محترم با نوجوانان و جوانان خود متوجه نباشند، یک وقتی اینا متوجه میشن که متاسفانه جوانانشان معتاد شده. این پروژه ها را باید به پروسه ها تبدیل کرد تا مبارزه واقعی علیه مواد مخدر صورت گیرد. دغه خبرې په داسې حال کې څرګندېږي چې پرون د ولسمشر دویم مرستیال په هیواد کې د نشه یي توکو د نه نابودۍ یوازینی لامل په هیواد کې د جګړې او ناامنیو دوام بللی و. کابل ښاروالۍ نن په رسمي ډول د پلازمېنې له یولسمې ناحیې اړوند د ناقانونه ودانیو ویجاړول پیل کړل. د یاد بنسټ مسؤلین ټینګار کوي چې په کابل کې د ناقانونه ودانیو د ویجاړېدو لړۍ دوام کوي. کابل ښاروالۍ د ولسمشر غني د لارښوونې پر بنسټ تېره اونۍ د ټولو هغو ودانیو مالکانو ته چې د جوړېدو په حال کې دي خبرداری ورکړ چې تر یوې بلې اونۍ پورې د قانوني چارو پروسې د بشپړېدو لپاره یادې ادارې ته مراجعه وکړي. د دې خبرو په تړاو د یو شمېر ناقانونه ودانیو د ویجاړېدو پروسه نن د دې ادارې لخوا د کابل ښار په یولسمه ناحیه کې پیل شو. امروز به خاطر تخریب بر ساختمانهای خودسر و ساختمانهایی که خلاف مقرر قانون ښاروالۍ کابل زیر اعمار هستند به تخریب این ساختمان آمدیم و ساختمانی که فعلا موقعیت داریم یک ساختمان است که سایه رهایشی را به سایه تجارتی تبدیل کردن. ودانۍ یواله بلې پسې د کابل ګارنیزون او کابل ښاروالۍ د فني همکارۍ لخوا په زور سره ویجاړېږي. بلخوا د ناقانونه ودانیو یو شمېر مالکان له دې کار څخه خوښ ښکاري. دا په داسې حال کې ده چې د کابل ښاروالۍ مسؤلین د پلازمېنې ټولو اوسېدونکو ته خبرداری ورکوي که د ناقانونه ودانیو پر جوړولو لاس پورې کړي، نه یوازې ودانۍ به ویجاړې شي بلکې په خپله به هم د قانوني پوښتنو ګروېګونو لاندې ونیول شي. د هېواد اوسېدونکي باید له ترهګرو سره د مبارزې په برخه کې له افغان ځواکونو سره هر اړخیزه همکاري وکړي. په کابل کې د شینوارو یو شمېر قومي مشران او استازي د دې خبرې پاکولو سره وایي چې په یاد ولایت کې د قومونو ترمنځ ځانځاني ډېره شوې ده. دا د ننګرهار د شینوارو د شپږو ولسوالیو مشران دي او په کابل کې سره جرګه شوي دي څو د قبایلو ترمنځ د ستونزو د حل شورا جوړه کړي چې د دې تر څنګ به د ښوونې او روزنې او له ترهګرۍ سره د مبارزې په برخه کې کار کوي. هغه مشکلات چې نن سبا کې موږ ته د یو کال نه را په دېخوا باندې پیدا شوي دي، هغه که د معارف په باره کې دي، د انکشاف په باره کې دي، نور اقتصاد د تجارت دا را پیدا شوي، د دې ستونزو د حل غوښتنې موږ مخکې په تکرار د مرکزی حکومت نم کړي، د ولایت نم کړي دي، ولې هغه څه چې زموږ په درد په دوا کېږي هغه تر اوسه پورې زموږ د سره د حکومت د خوانه نه دي شوي. دې طرفدار یم او د دې لپاره که زما وینه تویږي، که زما هر څه تاجتي د قوم عمومي شورا د حمایت په ارتباط باندې هغې ته تیار یم. د شینوارو د قومي شورا تر مشرتابه لاندې تصمیم ونیو او د دې په خاطر راغونډ شو چې زموږ قوم یو اتفاق، یو وحدت اتفاق جوړ کړو. خو اوس زموږ او ستاسې د یووالي، د اتحاد او د اتفاق یو داسې غږ اوچتول پکار دي چې په هغه باندې به موږ او تاسې بېرته راژوندي کېږو او که اوچت یې نه کړو نو ورکېږو. بلخوا ځینې استازي او قومي مخور د نورو ولسوالیو له اوسېدونکو هم غواړي چې اجازه دې نه ورکوي څو دښمن دوی سره بیل کړي. په هېواد کې څلوېښت سلنه هېوادوال لا هم روغتیایي شوپړتیاو ته لاسرسی نه لري. د عامې روغتیا وزیر د دې خبرې پاکولو سره د ګذر ناروغۍ په له منځه وړو ټینګار کوي او په ټول هېواد کې د درې سوه روغتیایي مرکزونو له جوړېدو خبر ورکوي. په ډېرو سیمو کې خلک روغتیایي خدماتو ته لاسرسی نه لري. د روغتیا وزیر د پولیو پر ضد د ملي عملیاتو د بیړني مرکز په پرانیسته کې وایي په روان کال کې په هیواد کې شپږ د ګذر مثبتې پیښې ثبت شوي دي چې د تیر کال په پرتله کموالی ښیي. ما امسال شش واقعې پولیو را
د افغانستان شاهد بودیم که نسبت به سال گذشته پارسال 28 واقع در افغانستان بود، سال گذشته واقعاتش بسیار زیاد بود. نموړی زیاتوی کوخه کوي څو هیوادوالو ته روغتیا سنتیاوی ډیر کړی خو ټینګار وکړ چې لا هم دوی دوی پر وړاندې جنستون زیشته دي. تنها مشکل ما د ساحات بسیار محدودی که داعش حاکمیت داره که هم سایه بسیار ساحات محدود هستند، تا هنوز داعش بعضی وقت مزاحمت ها میکنه. افغانستان او پاکستان هغه هیوادونه دي چې لا هم پکې د ماشومانو د ګزن پیښې شته دي. خو د عامې روغتیا وزارت په وینا په وروستیو څو کلونو کې په افغانستان کې دا ناروغي ډیره کمه شوې ده. نړیوال خبرونه به تر لږ ځنډ وروسته له امریکې څخه پیل کړو. نړیوالو خبرونو ته مو هرکلی کوم. د امریکې ولسمشر باراک اوباما په باتن روژ ښار کې پر پولیسو شوی برید غندلی دی. د امریکې ولسمشر د دالاس ښار پیښې ته د نغوتې په ترڅ کې ویلي دغه ډول پیښې نشي کولی چې د امریکې یووالی له منځه یوسي. پولیس وایي چې د دې پیښې تورن کس یو تورپوستی امریکایي وګړی دی. په دې پیښې کې درې پولیس وژل شوي او درې نور ټپیان دي. د قزاقستان په الماتا ښار کې نن د وینخت له امله درې پولیس او یو ولسی وګړی وژل شوی او ګڼ شمېر نور ټپیان دي. د قزاقستان د کورنیو چارو وزارت د خبر پاڼې له مخې دوی یو ویشت کلن کس یې د نن ورځې د برید په تړاو نیولی دی. سیمه ییزې رسنۍ مذهبي بنسټپالنه د دې برید لامل بولي. د ارمنستان د پولیسو په یوې اداره کې له تېرې ورځې راهیسې د یرغمل کېدو پېښه روانه ده. د ارمنستان د امنیت ادارې نن د یوې خبرپاڼې په خپرولو سره ویلي چې دوی د یرغمل کوونکو له منګولو یو پولیس او موټر چلوونکی خوشې کړی دی. تېره ورځ شاوخوا شلو بریدګرو د پولیسو یوې ادارې ته په ننوتو سره د لوړپوړو افسرانو په ګډون 15 پولیس یرغمل کړل. د یاد هېواد پولیس وایي چې دغه دوه کسان یې له یرغمل کوونکو سره تر خبرو اترو وروسته خوشې کړي دي. په ترکیه کې د پاوز تر ناکامه کودتا دوه ورځې وروسته په یاد هېواد کې د امنیتي کارکوونکو د نیول کېدو کچه لوړه شوې ده. د ترکیې د کورنیو چارو وزارت په ډاکړي چې تر اوسه د 2900 پولیسو په ګډون لوړپوړي افسران او له بېلابېلو ښارونو شاوخوا 600 والیان او ښاروالان نیول شوي دي. د ترکیې حکومت ویلي چې فتح الله ګولن په یاده کودتا کې لاس لري خو نوموړی دغه ادعا بې بنسټه بولي. اقتصادی خبرونه هم شته خو تر زنج وروسته. اوس هم څو اقتصادی خبرونه. د 1395 کال د بودجې په اصلي سند کې پراخه لاسوهنه شوي. د ولسي جرګې یو شمېر غړي د دې خبرې پاکولو سره وایي چې د یادې جرګې د بودجې کمیسیون د روان کال د بودجې سند یې د ولسي جرګې د اداري پلاوي له لاسلیک پرته تصویب کړی او ترې یو شمېر پراختیایي پروژې ویستل شوي دي. خو د ولسي جرګې د بودجې کمیسیون غړي د اداري پلاوي دغه ادعا بې بنسټه بولي. د ولسی جرګې غړي وایي د 1395 کال په بودیجه کې لاسوهنه شوې چې له امله یو لوري ته پراختیایي پروژې ټکنۍ شوي او بل لوري ته ځینې پروژې ترې ویستل شوي دي. دوی وایي د دې کال د بودیجې سند د ادارې پلاوي له لاسلیک پرته تللی دی او باید د بودیجې کمیسیون په دې اړه ځواب ووایي. د بودیجه خرابي شده، هیئت اداري امضا نه کرده، با امضای کمیسیون رفته. اگر کمیسیون خیانت کرده باشه باید به ملت هم جواب بده و به این خانه هم جواب بده. وقتی به شعبه مربوطه مراجعه میکنیم اونا میگن قطعا این بودجه وجود نداره. ما از شما خواهش میکنم که در این قسمت روز چهارشنبه وقتی کمیسیون بودجه میاره یک موقف قاطع داشته باشه ولسی جرگه. ما به تعطیلات نرفتیم، به خصوص مسئله بودجه را به جدی بگیریم تا قضیه روشن بشه که چنین خیانتی واقعا غیر قابل تحمل است. اصلا و اصلا تعجب میکنم چنین کار اتفاق افتاده باشه. خود بودجه کمیسیون غړي دا خبر ناسمه بولی وایي که چیرته اداري پلاوی دا کار کړی وي دوی باید په خپل ځواب وایي. ما به نمایندگی از کمیسیون بودجه مسئولیت عام و تام شوه کردن میگرم. هر کسی که چنین سندی را در اختیار داره چلنج میکنمش به جانب حکومت هم جانب مجلس هم هر کس دیگه هم اگر چنین سند در اختیار داشت ما مسئولیت عام و تامش به عهده میگیریم. د یادونه ده چې د 1395 کال مالی بودجه 444.6 میلیارد افغانۍ ده چې په دې منځ کې 206 میلیارد عادي او نږدې 138 میلیارد پراختیایي بودجه ده.
د کرنې وزارت او د خصوصي شرکتونو ترمنځ د 1200 کرنیزو پروژو تړون لاسلیک شو. د کرنې وزارت د چارواکو په خبره په دغو پروژو کې سرمندونه د اوبو رسونې شبکې او کرنیز فارمونه شتون لري چې په کابل ولایت کې به پلی شي. د نن ورځې په خبري ناسته کې د کرنې او مالدارۍ وزیر د 12 تړونونو بنډل د کابل والي ته وړاندې کړ. دغه پروژې به د کورنیو خصوصي شرکتونو لخوا د 40 میلیونو افغانیو په ارزښت پلی شي چې پکې د زعفرانو د کښت پراخوالی، د سربندونو جوړول او په کابل کې د اوبو شبکې شامل دي. د کرنې او مالدارۍ وزارت چارواکي د دې پروژو د تړون د لاسلیک په مراسمو کې وویل د دې پروژو په پلي کېدو سره د کرنې د پراختیا سربیره به 3000 جریبه خارز مکه هم خړوب شي. پروژه ما که داره در حالت تطبیق است در ولایت های مختلف، این محدود به کابل نیست، به اکثریت ولایت ها داریم و همچنان قطعات نمایشی که بر باغات ایجاد کردیم به سیستم قدره‌ای در 29 ولایت ما تطبیق شده روانه. په همدې حال کې د کابل ولایت مسؤلینو د کرنیزو تولیدي محصولاتو د پراختیا په برخه کې د کرنې وزارت لخوا د جدي ګامونو د پورته کېدو غوښتنه کوي. تولیدات زراعت نه تنها گرسنگی را مرفوع می سازد بلکه ضامن رفع بیسوادی هم می باشد. به خاطر از اینکه نمی توان با شکم گرسنه یا مکتب رفت و یا درس خواند دست نشید. در کوم اوبه چې د کابل ولایت د مرکز څخه د سبز ولسوالۍ تزی اکثر دغه اوبه په لاره کې هغلته کارخانی دي، فابریکې دي، دغه اوبه اکثر وخت د استفادې وړ نه دي او کوم باغونه او پټي چې ترې اوبه شوي دي هغه اکثریت وچ شوي دي. د دې سربیره د کرنې او مالدارۍ وزیر د هیواد په یو شمېر ولایتونو کې د 22 نورو پروژو له پلي کېدو خبر ورکوي. د نن شپې خبري ټولګه همدومره وه. تر بیا مو الله.